د ملي اردو لیکو ته نوي جذب شوي سرتیری چې غوښتلې د نظامی زده کړو لپاره کابل ته لاړ شي د دوشنبه په مازیګر شاوخوا 4 بجې د جلال آباد ښار اړوند سرخودو سر کې په سیمه کې په یو ځانوژن کې برید کې مړه او ژوبل شول. د ننګرهار ولایت وینا تاولا خو ګڼوي په دې پیښه کې ټول 50 تنو ته مرګ ژوبل اوښتي. په ننګرهار کې د ملي اردو د جلب جذب قومندان ډګروال اسدالله وایي په دې موټر کې د ختیځو ولایتونو د مختلفو کمیساریو 50 تنه نوي ګمارل شوي سرتیری سپاره ول. 2 نفر وو چې په دې 50 نفرو کې 6 نفر د لمبریاکو، 1 نفر د لمبردو، 1 نفر د نورستان د کمیساری وو او 14 نفر د کونړ د کمیساری وو. په مجموع کې ټول 50 نفر وو، یو پکې ډریور، یو پکې انجنیر وو. په سیمه کې د پیښې عیني شاهدان وایي د دې برید له امله ټول قربانیان غریب او بېکسه خلک وو. دوی وایي کله چې پیښه رامنځته شوه له هرې خوا یې دا نارې اورېدلې چې یتیم یم، د کور سرپرست یم، راسره مرسته وکړئ. څنګه شروع کړه چېر ور راشئ کومک به راشئ، مړې پراته وو، باغزه پراته وو، سپینګیري پراته وو، ځوانان پراته وو، قسم قسم پکې پراته وو او په بد حالات کې. بس یو جګه وه بل راکشته وه، یو جګه راخوایې ګداخی نه د چا خپې نه وي، د چا خپې څلور زیمات وي، چا چغې والي زه یتیم یمه، چا چغې والي مور او پلار مې نشته، چا ویل زه یوازې یمه، قسم قسم خبرې کې د قیامتو یو ناڅاپه کړنګ شو او د کړنګ سره ورو دوړې جوړې شولې. ابا چې را ورسېدو ولا بس زخمیانم پراته وو، مړیم پراته وو، بس ټول سوي وو. بس دا زمونږ د وطن دښمنان دي، خدای دې در په در. د وسلوالو طالبانو ویان ذبیح الله مجاهد له یو نامعلوم ځای څخه رسنیو ته په استولي پیغام کې د دې پیښې مسؤلیت منلی او زیاته کړې ده چې دوی یو بریدګر په مهارت سره دغه موټر ته ورنیستی او هلته یې ځان ته چاودنه ورکړي. خو امنیتي چارواکي بیا وایي دا ځان وژونکی برید د یو زرنج موټرسایکل په وسیله چې د چاودیدونکو توکو څخه ډک و ترسره شوی.